نو مطلب دا چې یو داسې سیستم چې دی هغه انټروډیوس شو د هغې په ذریعه باندې کرنسي چې دی هغه ډایرکټ کرنسي ته اکسچینج کېږي. further it was believed that the existing gold standard would be insufficient to sustain the growing demand for the international liquidity. بل چې دی بل وجه یې دا وه چې مطلب زموږ سره کوم ایگزسټینګ سټاک چې دی دا به کم شي، زموږ ډیمانډ چې دی هغه فردر ورته سیوا کېږي، ګولډ خو موږ په هغه ریټ سیوا کولی نه شو، لهذا موږ سره به دا چې دی هغه کم شي. one way to save on gold مطلب gold چې دی هغه سیو شي. then was a two-tier convertible system. یو two-tier convertible system چې دی هغه شو where the key currency would be convertible into gold and other currency into the key currency. مطلب دا چې یو څو پکې key currencies define شو، ټیک شو، یو څو پکې کی کرنسیز ډیفاین شو. هغه کی کرنسیز چې دی کم عام کرنسیز چې دی هغه کی کرنسیز ته د کنورټیبلټي دپاره فارموله چې دی ایجاد شوه. او دریم کار دا وشو چې دغه کی کرنسیز چې دی دا به ګولډ ته څنګه کنورټ کوو د هغې دپاره فارموله چې دی هغه هم ایجاد شوه. دا زموږ سره څه دا زموږ سره برټن ووډز سیسټم و. In the post-World War II scenario, countries devastated by the war needed enormous resources for reconstruction. په ورلډ وار 2 نه پس چې دی یو سیناریو داسې جوړه شوه چې ریکنسټرکشن پکارو، مطلب هر څه تباه شوي وو. امپورټس وینټ اف اینډ ډیر ډیفیسټ ور فاینانسډ بای ډرایینګ ډاون دیر ریسورس. امپورټس چې دی هغه سیوا شو د خلکو، او ډیفیسټ چې دی هغه فاینانس کول شروع شول د څه ډول نه ریزرو چې څه ریزروز وو په هغې باندې به تا ډیفیسټ چې دی هغه فاینانس کول ځکه نور څه ذریعه نه وه. At that time, the US dollar was the main component in the currency reserves of the rest of the world. په هغه ټایم کې US dollar چې دی هغه مطلب main component و، and those reserves have been expanding as a consequence of the US running and continued balance of payment deficit. مطلب دا چې at that time the US dollar was the main component in the currency reserve. Actually main component of the currency reserve the rest of the world لپاره، and those reserves had been expanding as a consequence of the US او هغه reserve چې دی هغه expand کېدل د څه د وجې نه چې US running and continued balance of payment deficit. چې US چې دی هغه په یو continuous balance of payment deficit کې و. other countries were willing to hold those dollars as a reserve asset. نور countries چې دی هغوی دا ډالرز چې ځان سره د ریزرف دپاره ساتل، ځکه چې موږ یو کی کرنسي ډیفاین کړې وه او کی کرنسي ډالر و. خلک چې دی اوس ډالر ساتل غواړي because they were committed to maintain convertibility between their currency and the dollar. ځکه چې دې سره دا معاهده وه چې دې کرنسي چې دی هغه اونلی ډالر ته چې دی هغه کنورټیبل دی، یا کم کی کرنسي چې دی هغه ته کنورټیبل ده. the problem was that if the short-run dollar's liability of the US continued to increase in relation to its holding of gold, then the belief in the credibility of the US commitment to convert dollars into gold at a fixed price would be eroded. مطلب دا دی چې که دا ډالر دغه شانتې خلکو سره خلکو ته تلل شروع شي، ټیک شو، او بیا چې دی دا خلک چې دا په دا ډالرز چې دا ډیمانډ کوي چې دا موږ ګولډ ته کنورټ کوي، او ګولډ چې دی هغه مطلب د دې سره دومره پاسبل نه چې دومره ډېر ګولډ دی دې سره، مطلب دا فارموله چې دی دا بیا خرابه کېدی شي. The central banks would thus have an overwhelming incentive to convert the existing dollars holding into gold. مطلب سنټرل بانک چې دی هغه بیا نشي کولی، and that would in turn force the US to give up its commitment. او بیا به د هغې په باره کې څه چل کېږي، خو US به د خپل کمټمنټ نه چې دی منکر کېږي. This was the Triffin dilemma after Robert Triffin, the main critic of the Bretton Woods system. دې ته به Triffin dilemma وي، او Triffin چې دی دا زموږ سره رابرټ ټریفن یو کس دی، او دی د برټن ووډ سیسټم چې غټ کریټیک و، دی د هغې ډېر خلاف و. Triffin suggested that the IMF should be turned into a deposit bank. Triffin دا خبره کوله چې د IMF چې دی دنه به یو ډیپوزټ بینک جوړ کړو پر سنټرل بینکس، د ټولو سنټرل بینکس دپاره، مطلب ټول څومره سنټرل بینکس چې دي د هغوی دپاره به دا یو ډیپوزټ بینک سي and a new reserve asset، او یو بل asset چې دی هغه به ایجاد کړو be created under control of IMF چې هغه به د IMF په کنټرول کې. In 1967 gold was displaced by creating the special drawing rights also known as a paper gold. مطلب بیا 1967 کې څه وشو، هغه د ګولډ ته د کنورټیبلټي هغه فارموله چې دی هغه بدله شوه، یو بل ریسورس چې دی هغه دوی ډیفاین کو، یو بل سیز دوی ډیفاین کو، او هغې شیز ته به یې څه وي، مطلب یو کرنسي ایجاد کړه، او هغې کرنسي ته به یې څه وي، هغې ته به یې SDR وي، سپیشل ډرایینګ رایټس also known as paper gold، او دې ته به یې پیپر ګولډ هم وي، ځکه چې دا دوی یو پیپر نه یو سیز جوړ کو، هغې له صرف ګارنټي ورکړه، څنګه چې نوټ له موږ ګارنټي ورکوو، او د IMF چې دی د هغې چتره یې ورکړه چې انډر د IMF چې دی دا به خلک دا به کار کوي. In the IMF with the intention of increasing the stock of international reserves. د دې سره به څه شي، مطلب international reserve stocks چې دی هغه به سیوا شي. originally defined in terms of gold. مطلب دا SDR چې دی دا originally in terms of gold define کو،
with 35 SDRs being equal to 1 ounce of gold. او دا خبره وشوه چې 35 SDRs چې دی دا به د 1 ounce of gold چې دی هغه برابري د ډالر ګولډ ریټ of the Bretton Woods system چې کوم ته چې Bretton Woods system کې مطلب ډالر ګولډ ریټ وي. It has been redefined several times in 1975. 1974 نه پس چې دی دا بیا څو پیرې چې دی هغه ریډیفاین کړه، مطلب 35 SDRs چې دی هغه چینج کړل. اوس د SDR څه شی دی؟ SDR چې دی زموږ یو کرنسي ده. دا کرنسي چا ایجاد کړې ده؟ دا IMF کنټریز چې دی هغه ایجاد کړې ده. او مطلب دا یو SDR 35 SDR چې دی د 1 اونس اف ګولډ چې دی هغه برابر دي، او دا چې دی بیا several time دا چینج شوی دی. At present it is calculated daily. موجوده زمانه کې دا daily چې دی هغه calculate کوي is the weighted sum of the values in dollars of 4 currencies. او مطلب دا د 4 currencies په بیسس باندې چې دی دا کوي. یو زموږ سره یورو ده، یو ډالر دی، یو جاپانیز ین دی، او بل زموږ سره پاونډ دی. په دې څلورو کرنسیز باندې چې دی دا بیس ده of the 5 countries. او دا چې زموږ سره 5 countries کرنسي د فرانس، د جرمني، د جاپان او د UK او د US چې دی زموږ سره دا کرنسي دي. it derives its strength from IMF members. مطلب دا IMF ته چې دی مطلب دغه 5 countries چې د هغې مین ډونرز دي، مین پیسې هغوی ول ورکوي. او مطلب د IMF ته چې دی د SDR ته د IMF چې دی د هغې پاور چې دی حاصل دی. IMF members being willing to use it as a reserve currency. او IMF countries څومره ممبرز چې دي هغو دا SDR چې دي کوم SDR چې دي دا SDR چې دی یوز کوي as a reserve currency. مطلب په دې کې هغو خپل ریزرف چې دی هغه محفوظ کوي. The original installments of SDRs was distributed to member countries according to their quota. او دا installments د SDR چې دی دا په member countries کې چې دی هغه تقسیم کړي دي according to the quota in the fund. The quota was broadly related to the country's economic importance as indicated by the value of its international trade. اوس امپورټنس چې دی کوټه چې دی هغه په څه بیسس ده؟ هغه په امپورټنس ده. او امپورټنس د څه په بیس دی؟ هغه د ټریډ په بیس دی چې کوم کنټریز چې دی ښه ټریډ ران دي، کوم ښه ټریډ کوي د هغو کوټه پکې سیوا ده. کوم کنټریز چې دی هغو ښه ټریډ نه کوي، هغو سره چې دی ګوډز وغیره چې دی د هغو تجارت ډېر نشته، د هغو پکې کمایي څه ده. The breakdown of the Bretton Woods system was preceded by many events such as devaluation of the pound in 1967. او Bretton Woods system چې دی هغه ولې ختم شوی و؟ د هغې په ځای باندې ولې چې دی دا مطلب SDRs والا IMF والا سیستم راغی؟ پای کې ډېر شی وجې وي. یوه وجه پکې دا وه چې په 1967 کې پاونډ چې دی هغه ډېر زیات ډیویلیو شوی و. Flight from dollars to gold in 1968. خلکو چې دی د 1968 کې د خلکو د ډالر نه چې ګولډ طرف ته چې دی دغه سټارټ کو leading to the creation of a two-tiered gold market with the official rate at 35 per ounce and a private rate market determined. مطلب دوه ریټونه چلیدل، یو 35 دی official چلیدو او یو چې کوم مارکیټ کې ډیټرمن و هغه چلیدو. and finally in August 1971 او finally په 1971 کې اگست 1971 کې د برټش چې دا ډیمانډ وکړو that US guarantee the gold value of its dollar holdings. US دې خبره ګارانټي ورکړي مطلب ډالرز چې دی هغه هولډینګ موږ په ګولډ کې چینج کولی شو. This led to the US decision to give off the link between the dollar and gold. او د هغې په بیسس باندې US دا فیصله وکړه چې the link between dollar and gold should be eradicated. چې مطلب دا لینک چې دی دا ختمول پکار دي. The Smithsonian Agreement in 1971, which widened the permissible bond of movement of the exchange rate to 2.5% above or below the new central rates with the hope of reducing pressures on deficit countries, lasted only 14 months. مطلب یو بل سیستم چې دی سمیتسونین سیستم به دی 1971 کې هغه دی ایجاد کو او هغه چې دی only 14 months دی هغه کار وکړو بیا ختم شو. The developed market economy is led by the United Kingdom and soon followed by Switzerland and then Japan began to adopt floating exchange rates in the early 1970s. او 1970s کې چې دی لاول چې دی یونایټډ کینګډم او بیا سویټزرلینډ، جاپان وغیره چې دی اگین چې دی هغه فلوټینګ ایکسچینج ریټ چې دی هغه سٹارټ کو او هغه خپل ایکسچینج ریټ چې دی بیا واپس فلوټینګ ته واړو. In 1966, revision of IMF's article allowed countries to choose whether to float their currencies or to fix them to a single currency. بیا 1967 کې 76 کې IMF ول دوباره اجازت ورکو چې که تاسو خپله خوښه ده که تاسو فلوټینګ ایکسچینج ریټ سیستم کې کوئ او که مطلب خپله کرنسي چې دا یوې ډالرز یا د بل کرنسي سره پک کوئ فکس کوئ خپله خوښه ده، یا که تاسو یې باسکټ اف کرنسیز سره کوئ مطلب د مختلفو کنټریز سره کوئ یا د SDR سره چې دی هغه چینج ډیټرمن کوئ هغه فکس کوئ نو ستاسو مرضي ده. There are no rules governing fixed rates and no de facto supervision of floating exchange rate. مطلب دا دی مطلب فکس ریټس دپاره او د ډیفیکټو سپرویژن دپاره چې دی هېڅ دغه نشته مطلب رولز نشته، ستاسو خپله مرضي چې څنګه کوئ هغه شانتې کولی شئ. ٹھیک شو. بیا زموږ سره کرنټ چې دی هغه سیناریو سره many countries currently have fixed exchange rate system. اوس currently چې دی